لہذا اصل خبر هم داره چې عام طور سړي خو خیر د پیړي جامې اغوندي او بیا پټم دی بګي د سرو لپاره د نامنه والا تر زنګونه پورې د عورت پټول فرض دي او بیا چې دنو باقی وجود په مانځه کې پرتوګ او کمیس دا ولې سنت طریقه دا او ټوپۍ دا په آداب کې دا خو لیکن دا اغوستلو سره دوی کې یو عیب چې دا عیب په عام او خاصو کې دی او د دې عیب چې دنو سدي څوک پروا نه ساتي او دا یو لوی ګناه کبیره ده نبی علیہ السلام دې ته ګناه کبیره ویلي ده ځکه دومره سخت الفاظو پسې د هغې ذکر کړی دی چې د هغې ذکر نه دا معلومیږي دا ډېره خطرناکه ګناه ده دا د فرعون او دا د قارون ګناه ده دا د ابو جهل او دا د متکبرینو مغرورو خلکو ګناه ده دا د تکبر نښه ده چې د پړکو نه لاندې لنګ او پرتوک ساتل لیکن په دې چا پروا نه ده کړې دا غرور او تکبر دا کوي او بیا د هغې دپاره مختلفې هیلې حوالې چې کومه دی نو څه کوي دا ذکر کوي د دې نو قرآن مجید د جامو اولنی مقصد بیان کړی دی چې یا بني آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم د جامو مقصد اولی دا دی چې زه پې پرده راولي پرده دې ته وایي چې شریعت ستا دپاره په قانون کې کم مقرر کړې ده نه به د هغې نه کمی کوي او نه به زیاتې کوي تجاوز به نه کوي د سړي دپاره چې کوم دی پرده داره دی په مانځه باندې ودرېږي نو خپل قدمونه او مخ د پړکي نه بره چې کومه دی نو پنسي او مخ په ښکاره ساتي خوله به نه پټوي په څادر کې به خوله نه پټوي په مانځه کې که فرض که څه عذر وي بیماري خو ځان له خبره ده لیکن چې عذر بیماري نه وي دی په مانځه چې ودرېږي نبي علیه السلام د دې نه منع کړې ده چې خوله به ته په مانځه کې نه پټې خوله به کلاوي خو لیکن دغه خو بیا هم په مکروهاتو کې دي خو دا د پړکي نه لاندې جامه ساتل دا شریعت کې منع دي ممنوع دي حرام دي دا به نه کې بشمار احادیث دي په دې باب کې او د هغې احادیثو تحت د ځان دپاره هیلي حوالې جوړول ابوبکر جساس ابو حاتم رازي احکام القرآن کې نقل کوي چې هغه تفسیر دی خو د احکام دي دا هغې 300 صدو دی نن نه 1200 کاله مخکې تېر شوی دی او یو لوی امام دی د حنافو د هغه نه چا تپوس کړی دی خپل تفسیر کې نقل کوي چېرې یو سړی دی هغه دا وایي دا حدیث پیش کړي چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو ورځ هغه نبی علیه السلام ته راغی یا رسول الله زه خو د خپل لنګ اوچتومه او ښکته کېږي زه اوچتومه ښکته کېږي زه اوچتومه ښکته کېږي زما په ملا کې فرق دی یو خو د هغه عمر داسې و چې په کم وخت کې هغه دا تپوس کولو نو هغه د 80 نه بره 80 کاله عمر 60 ساله بوډا و دویم نمبر دا په ملا کې فرق دی دریم هغه نبي علیه السلام ته فرمایي چې زه اوچتومه وښکته کېږي زه اوچتومه وښکته کېږي زه خپل محنت کوم خو زما پام نه زما ملا کې فرق دی بس ستا هغه زما نه لنګ تړلی کېږي صحیح نه زه چې کلک تړمه ما ته دغه تکلیف دی چې کله لږ نرم یې تړمه زما نه لنګ ښکته کېږي دې خبرې خو زه پریشانه کړی وم نو نبی علیہ السلام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ته ویلي دي ته د ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ په شان اهتمام کوه او ستا نه بیا ښکته کېږي ته معذور یې د هغه عمر ته ورسېدلی چې ستا سره دومره زور او دومره شوق او دومره توجه او سوچ او فکر دی دې خبرې چېرې زما د پړکي نه لاندې د لنګ او د پرتوب چې کوم دی حقداري نشته دا ګناه کبیره ده دا په اور کې وي دا په جهنم کې وي دا سکورلټې دي دومره احساس دی ورسره په ملا کې فرق دی 60 ساله بوډا دی په ملا کې فرق دی ښه اهتمام کوي ښه مضبوط چې کوم دی نه خپل لنګ اوچتې او ښکته کېږي دي ښه توجه یې کړې ده بیا د پیغمبر نه تپوس هم کړی دی تا تپوس کړی دی تا اهتمام کړی دی نه دی اهتمام کړی د اوچتولو بلکې تا خو اهتمام کړی د ښکته کولو د ښکته کولو کله یې تر کور نه راوځې نه خپلې پنسې ښکته کې د پړکو نه ښکته کې عوام دي که خواص دي ټول خلک ډېر مولیان په دې غم کې اخته دي ډېر داعیان په دې غم کې اخته دي ډېر ځان ته غوره غوره خلک وي نیکان صالحان په دې غم کې اخته دي او عام خلک خو دا پرېږده چې کومه ځوانان دي خو پرېږده خو سم دغه شانتې دي او د کور نه بهر ته راوځي تا ټیلر ته دا ویلي زما دا پرتوک چې کومه دی لنډ کا
دا دې ورته ویلې چې زما دا ناب چې تا اخلي در پړکي پورې واخله، پړکي نه برې لاندې مه اخله. دا دې ورته ویلې نه چې دا مې ورته نه، دا عین نخره تکبر ده. دا د شریعت خلاف، دا د پیغمبر د حدیث سره د هغه د قول سره مقابله ده، د پیغمبر سره دشمنی ده، د فرعون او د قارون سره دوستانه او یارانه ده، د هغې سره مرګستیا ده. ځان ته دیندارم وي او پیسې په ځمکه راکاږي او بیا د ځان دپاره دا دلیل پیش کوي چې نبي علیه السلام خو دې نه منع کړې ده چې ته پې لنګ به نه وچتې. په کوم ځای کې ویلي دي؟ تا هغه حدیث لیدلی په دواړو سترګو دې الله ړوند که؟ حدیث خو هغه په دې کې په مانځه باندې ولاړ یې، خپلې جامې به نه راغونډې، جامې چې خپل لمن او خپل صادر او هر څه راغونډې. په هغه وخت کې خاورې وې چې په خاورو کې څښا کېدل. نبي علیه السلام وایي دا سجده کوي، پرېږده چې دې خاورو ته پرېوځي، پرېږده دې خاورې ته پرېوځي. ځکه خو چې یو صحابي سجده کوله، نبي علیه السلام ورته فرمایي چې پلانکې ته خو سجده کې، خو ترب وجهکه، دا خپل مخ او دا پوزې په دې خاور باندې خړه کړه. ته خو داسې سجده کې چې ځان څښا کې نه، مضبوطه سجده کوه. نو هغه خو په هغه ځای کې ویلو چې په مانځه باندې یو سړی ولاړ دی او جامې راغونډوي او جامې مه راغونډوه. بعضې خلکو دا عادت وي هغه داسې جامې راغونډوي. لیکن که صادر درنه فرض کولیږي، صادر چې اولیدو ځمکې ته ورسېدلو، نو مفتي کفایت الله رحم الله نه کفایت المفتی کې چا تپوس کړی، هغه چې سړی صادر وغورځېږي په مانځه باندې ولاړ دی، نو یو طرف ته دا خو ځمکې ته ورسېدلو، ته په مانځه باندې ولاړ یې. نبي علیه السلام د دې اسبال نه منع کړې ده، ځکه په دې حدیث کې تاسو ولده که نه یوازې لنګ یې نه دی ویلی، اسبال فی الازار والقمیص والعمامه والردا دا ټول پکې راله. نو د دې سره به څه کوو؟ نو هغه ورته چې په یو لاس باندې استعمال به کې، یعنې دا یو لاس چې کوم دی دا استعمال که دوه لاسونه نه او د صادر په اوږه راواچوه. یو لاس دا عمل چې کوم دی دا عمل دا کبیر او کثیر عمل نه دی، غټ عمل نه دی، ورکوټه دی، خیر دی، دې سره څه فرق نه راځي. خو دا به لاندې نه پرېږدي چې دا در نه وغورځوي، په دې یو لاس باندې په دې اوږه راواچوه، پروا نشته دی. ولې دا اسبال دی. په مانځه کې دغه جامې راغونډول ناروا دي چې تا خپل لمن او صادرې راغونډې چې یاره سجده کومه یا څښا کېږي او یا د عادت جوړ شوی، سړي عادت جوړ شوی، دا دواړه پنسې ښه اوچتې وي، لیکن دواړه چې ونیسي چې راوچتېږي، دا شریعت کې ناروا دي. دا به نه کېده، په مانځه کې منع دي. لیکن دا یې خو نه دی ویلي. ابو بکر جساس هغه نقل کوي چې نبي علیه السلام د دې نه منع کړې ده. اوس یو سړی وایي چې رسول الله خدا فرمایلی دي چې من جر ثوبا خیلا، چا چې جامې چې کومه دی نو هغه لنګ او پیزار او دا جامې پرتوک دا په ځمکه راښکودلو د تکبر او د غرور د وجې نه، نو الله تعالی ته رحمت په نظر باندې نه ګوري، د رحمت په نظر ورته نه ګوري. نو ابو بکر جساس ډېره ښایسته خبره وکړه. هغه وویله چې ته دې سړي نه تپوس وکړه، دا کم سړي دا کار کړی دا عمل، ته د نه تپوس وکړه چې لکه وروره ته دا لنګ او دا پنسې ولې نه اوچتې، دا لنګ او دا پنسې ولې نه اوچتې، دا لږ تپوس دې وکړه. نو هغه به تا ته ووایي په خپل زبان کې به تا ته ووایي چېرې زه بدې ښکارم، زه بدې ښکارم. نو چې په خپل زبان کې دا خبره وکړي زه بدې ښکارم، نو ته پوه شه چې دا سړی چې دی نو سره متکبره دی، دا مغروره دی. نو دا دلیل ته نشي پیش کولی. ګورې دا خبره دا ته نشي پیش کولی چېرې ته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې دی نو خبره څه کې دا پیش کې چې ابوبکر صدیق رضی الله عنہ چې دی نبي علیه السلام ته وفرمایل او نبي علیه السلام ته وفرمایل چې من جر ثوبا خیلا، چا چې دی نو د تکبر او د غرور په وجه باندې لنګ راښکودلو، د خیلا په وجه باندې، تکبر په وجه باندې، دغه ته مراد دی. نو هغې څه کوي؟ اهتمام کوي که نه کوي؟ او خپل لنګ اوچتوي او د لنګ د اوچتولو سره خپل محنت هم کوي، خپل عذر هم څه کو دی وړاندې کو، خپل عذر هم څه کو وړاندې کو. د عذر د وړاندې کېدلو نه بعد پریشان هم دی په دې خپل کار باندې چې ولې داسې کېږي. او نبي علیه السلام ته راغی خپل عذر وړاندې کوي، بیا ورته وایي چې د الله رسوله داسې مسله ده، څه وکړم؟ او ورته ویلی ته معذور یې، من جر ثوبا خیلا لم ینظر الله، ته د هغې نه معذور یې، ته متکبر او مغرور نه. لہذا یاد ساتئ دا بیماری دا ډېره بدترینه بیماری ده او دا پر ټولو خلقو کې موجوده ده، ګورې په عوامو خواصو کې موجوده ده. لا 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 لا